بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله. ګرانو محصلینو، په دې لیکچر کې موږ تاسو د قضیب یا د پینس التهابونه وایو چې د بلانو پوسټایټس په نوم باندې هم یادېږي. بلانایټس د پریپیوس التهاب ته ویل کېږي. پریپیوس مخکې تاسو وپېژنئ، د پریپیوس داخلي ساحې التهاب. او پوسټایټس چې دی دا د ګلینډ پینس التهاب ته ویل کېږي. نو بلانو پوسټایټس چې دی داسې یو حالت دی چې په دې کې به هم د پریپیوس التهاب موجود شي او هم پکې د ګلینډ پینس التهاب موجود شي. البته دا غیر اختصاصي التهابونه دي. د کومو سببونو د وجې څخه بلانو پوسټایټس یا د قضیب التهاب منځته راځي؟ کېدلی شي په همدغه ساحه کې سټافیلوکوک بکتریا، سټریپټوکوک بکتریا، کولیفورم بکتریا او ګونوکوکس بکتریاګانې چې دي دوی ځای ونیسي او دلته د التهاب سبب وګرځي. هغه خلک چې په فیموزس باندې اخته اوسي په هغې خلکو کې دا ناروغي زیاته پیدا کېږي. بله ناروغي چې د بلانایټس زیروټیکا اوبلیټرانس په نوم باندې یادېږي. بلانایټس زیروټیکا اوبلیټرانس داسې یوه ناروغي ده چې په دوی کې د قضیب په سر باندې یا په ګلینډ پینس باندې یا په مختلفو ځایونو باندې یا په پریپیوس باندې سپین رنګه اتروپیک داغونه پیدا کېږي چې دغه سپین رنګه اتروپیک اپتونه چې دي په زنانو کې په ولوا کې هم پیدا کېږي چې هغې ته بیا موږ او تاسو لایچن سکلیروزس او اتروپیکس ورته موږ او تاسو ویلی شو. نو بلانایټس زیروټیکا اوبلیټرانس چې دی دا په اصل کې د ګلینډ پینس او د پریپیوس د پاسه سپین رنګه اتروپیک افتونه دي. زموږ او تاسو د پینس سلیم تومورونو ته پینس هم لکه د نورو غړو غوندې د تومورو سره مخامخ کېږي. تومورونه یې په دوه ډول دي، یو ته یې موږ او تاسو سلیم تومور وایو یا بیناین تومور، او بل ته یې موږ خبیث تومور وایو. سلیم تومور ته یې موږ کنډیلوما اکیومناټوم وایو یا کنډیلوما اکیومناټا. دا د انو جینیټل وارډز، انو مقعد ته ویل کېږي او جینیټل تناسلي برخې ته ویل کېږي او وارډز زخو ته ویل کېږي. یا د مقعد او د تناسلي زخو څخه عبارت دی چې یو وایرس دی د هیومن پپیلوما وایرس په واسطه باندې چې شپږم ډول او 11 ډول دی د دوی په واسطه باندې منځته راځي. او یا د واحد یا د یو دانه او یا د متعددو پپیلوماګانو په ډول باندې اوسي، یعنی یا په یو برخه کې پپیلوما موجود اوسي یا په ځای کې. او اکثرا د دې پپیلوما شکل یا د دې تومور شکل چې دی د ګلپي په شان باندې اوسي، یعنی یو قتلی جوړښت دی. او همدارنګه د جینټ کانډیلوما په نوم باندې او یا د ویروکوس کارسینوما په نوم باندې هم یادېږي. خبیث تومورونه چې د پینس د سپامو سیل کارسینوما په نوم باندې یادېږي. د ټولو سرطانونو 1% پیښې جوړوي. دا هم د هیومن پپیلوما د 14 او 13 ډول سره اړیکې لري. او هغه خلک چې هغوی سنتګري کوي یا سرکمسیشن کوي په هغوی کې دا سمیګماګانې چې دي چې هغه کارسینوجینیک خاصیت لري هغه پکې راټولیږي او د منځه ځي. نو په همدې خاطر باندې هغه خلک چې هغوی سرکمسیشن کوي یا سنتګري کوي په هغوی کې په وقایوي شکل باندې دغه ناروغي د منځه ځي. خصوصا په مسلمانانو کې چې سنتګري زیاته کوي، یهودان هم سنتګري کوي، نو په دوی کې د پینس خبیث تومورونه چې دي دا نادر دي یا کم دي. 45 نه شپېته کلنۍ کې په زیاته اندازه باندې دا لیدل کېږي. او تومور چې دی د ګلپي په شان باندې او یا هوار او یا د زخم یا تقرحي په شکل باندې ښکاره کېږي. په دې شکل کې تاسو ښکاره کېږي چې د زخم په شکل یا د جرحې په شکل باندې تومور موجود دی. په دې شکل کې تاسو ښکاره کېږي چې د یو ګلپي په شکل باندې تومور تاسو ته ښکاره کېږي د پینس په سر باندې. په دې شکل کې تاسو ښکاره کېږي چې د کیراټین مواد دلته جمع شوي دي د پینس په برخه کې او هم البته په کارسینوما کې. او همدارنګه د سپامو سیل حجرات جمع شوي دي او همدارنګه دغه حجرات چې سفلي طرف ته پرولیفریشن کوي یا زیاتېږي او په غیر نارمل شکل کې ناروغي پیش رفت کوي.